سلوك كارد وكيدو بس هذا كم يوصل كو payment Thank you so much. أنا ما هو ترى يو بيسو هذا يو بيم. لا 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 خلاص خلاص خلاص. بس بوتان هم لارد غرق شو ذا. تاريو فارو. زان هم طيار كده ده خيرة. داو غورا. دي خان تو غوري. دا دا بلاخ بلا. أو روان يو شرط على غت. مانا نومي سد يا يار. أنا يخو نومي ميسو. سرپرايز ده كنا يار. سشي سرپرايز ده. بيرثدي ده كنا نومي. سشي سرپرايز يار. خا بيرثدي مي دا. وي يار. زوبا بيرثدي دا سيدا شيء بس يو ورو كي كيك ته. خو اصل کې پروګرام در ډینر دی نو ډینر وکاو او نور کسان هم را سره بدر په باندې خای مخکې څوک ناشتي خان او علیکم مخکې سټ زماري ډیر لا عبدالرحمن خان قربان څه پوزیشن دی انجن کو زو انجن روان او دا ګاډي انجن هم ګرم دی واغه زم درو څه شي انجن مطلب ها انجن ریسټورانت ته نودي نارا ملتا دي او بارت دي سليبريشن مرگري پا كيلي را بولي دادو مگا مرگري دارا نا يار والا گا مارا ظالم ازو خو خرچا کو ما خرچي والا سلي ما وره دا يوتا ايچه خرچا ناگه يا سر من خرچا كي يار سو روپے سو كي برازو من بيتر تا کلاو کو يار خرچا كي رورا نوار بم در تا کلاو خا اوري بس بس بل ديرا خوا دي خوامو گورا رضا سی پوزیشن نه والله روان څنګه راغو سلور کا سان د خیره او یو بر عزیزان بر رسی ریسټورانت ته نو ټوټل 5 کسانو پروګرام دی او پروګرام مشر دا دی مشر د کړه دی د د برتو دی واغه ولوګ به تاسو ته یادی تقریبا شل را دی مخکې شل را دی مخکې هغه کی سره فودې کې ډیفرنس تا کور کې او دا بهر دا بهر ما خو زه په سپیشل شی کوم کنه ها بس بیا صحیح کې دا څه کار و چې بیر ټایم په پته لګی دلی ونه ځکه سم مارېج نه ته بالکل بالکل هغه یاره که ته ما نه غولې دلی دلی سی یار نسته را ده نو وی ډونټ هاف پسینګا ته د انجن ها دکا ټیبل بک کو نو اوس په لاله لکه رزینا سو دلته په بوزو کې نو وایي دا څه څه نه ټول خپل کو انت په لاله دې خد دې کې و هغه به خستو کنه یا دا دې د انجن ریسټورانت کوم دې هم نو اوس پلیټر صحیح دی مکس مکس دې راضا راضا ویلکم برو راضا راضا وی تو خوشم بار حلو علی و علیکم السلام پخیرونو پخیرونو داره که خود اقلی چه در موبیل ده دستی نیونی کنه دیو خواهد دیشان ده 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 دیو خواهد بس برابر ان شاء الله دا 50 پوند لا ولا غنا ورکا وجه خلق رازیو بیا حالات ګوري د یو کې نو خیره به درته کوي ما ته بولي خیره دې خپل کار وکړه وای خیر راضی نه دي راضی تر هم ورته نو به زه ویډیو نه نه پته ورته نو ته مې چې دا ویډیو دی ورته د سلو باندې نور ورما دي دا د شپور چې په سره دا خبرې مو کومه یو لا پته ورکانه دې یو یو چې دیو په یوه پر دې غاره جوړ یو د نن تپرا ګونه پکې کوي والله دې کوم ځای نه کوي دیس اکشن هاز بین پرفورم بای professional.
ولا ما تنور ديك بس بيتي دي وحي نانو ما تا بو ترانسفر كي واپس كان بس اچھا كاري چتو ودي زين اراي واكي تين بھائی متم پگی کارڈ پیارو بس کر درو ہرم دے رو بھائی کیا والے براو اس پہ میں دار تو گے کا درینا اوسے او کافے کو الا بدا سو کو دا ما نو پاتو پینچو کارڈ بو کو پینچو او بس چچے وا رستو شیک پاگ دے موبائل Thank you so much.
بس راضي لك مول تو ولا نوزي.